بسم الله الرحمن الرحیم صوابات یو خوشخبری دا ورکو چې سبا د 14 اگست په دې میدان ډیر خپل ګرم میچ دی د 400 سره د 400 داسې کلاړیان دی پکې چې هغه کې صدام ډیر مشهور او خکې لاړی دی نو دا میچ په ډیر ګرم میچي الله دې په خیر خیریت سره وکي او تماشانو ته ټولو ته هر چا سره موبایل دی پته وته هم لګي او ان شاء الله لکه ډیر ګرم میچ پي او ښه میچ پي دغه سې د صوابای ټیم هم الله دې وکي چې د صوابای ټیم له په دې میدان خدای بری ورکي دواړو ټیمونو کې کلاړیان خوږ را خوږ نشي دا زمونږ یو پیغام دی ان شاء الله سبا به دا ګرم میچ کیږي چې تاسو ته دا درسه بوري ما سره خوا کې بشیر کاکا اوزیر زمونږ ډیر سینیئر کلاړی ایاز بایی او کرامت ټول ملګری ولاړ دي سپورټ چینل باندې دا تاسو ته مونږ خبر درکو ډاکټر چې څنګه تاسو ته ووي غنی هم ولاړ دی نو سبانه میچ دی ډیر زبردست میچ دی محبوب الله دی او صدام دی برازی 400 نه او په دې به مونږ 14 اگست بنو ډیر ښکلی میچ بهی او زمونږ د صوابای ټیم دی وزیر دی سلمان دی دانش دی ان شاء الله ډیر مزیدار به میچ به او تاسو ته خوندونه والی او سبا کې خیر خود وخت راشي بسم الله الرحمن الرحیم د ټول اول وکړ به تاسو خیر علی وو دوی مدا خبره په ټانکوای کې ټورنمنت ډیر وخت نه و تماشایانو راغلی دی او ان شاء الله درنګ سات لګیم شروع کی سبا کې خیر ان شاء الله گیم دی 400 او زل سوابای خه گیم به د ایاز طرفه ار تماشای ته اریو یار تا اریو دوستا اریو ملګری دا ریکوست دی چې سبا د 14 اگست گیم دلته موږ 14 اگست بناو او خمزیدار 14 اگست بداسې بناو وو چې د زل صوبای کې داسې 14 اگست په کبډی کډو بناو شه نه ایا سانی ډیر مزیدار او مزیداری جوړه کړی را سبانی گیم سره دوه خبر شریکی کا بس سبانی میچ په باره کې خو صدا وامه چې ټولو تماشان له پکارې چې پټیم باندې راشي او ټول ته زمونږ دا دعوت ته ک هغه د لاور دی که د اسلام خان دی که د شاه منصور دی که د پنج پیر دی چې د هر کلی دی زمونږ ورته دا دعوت دی چې سبا کې خیر راشي او مونږ سره په دې میچ کې شرکت وکړي ډیره مننه مهرباني جی الله قدر وکړه وخت نه مونږ انتظامات کوو جنډې به لګوو پرارې به لګوو پاکه بلوکه به لګوو وخت نه راشي ان شاء الله